हेलो दोस्तانو अस्सलाम वालेकुम यो फेरा बया ستاسو مخې ته حاضر یم د یو نوي ټیوټوریل سره او نوي ټیوټوریل چې کوم دی زموږ هغه نن یو پیرا ما مخکې یو ویډیو شیر کړی وه خو بعضې ملګري ډیمانډ کوي چې په هغې مونږ صحیح طریقې سره نیو رسېدلي نه یو پوه شوي نو یو پیرا بیا زه بیا دوباره کوشش کوم یو نوی ویډیو جوړوم چې دا ملګري ښه طریقې سره په هغې باندې پوه شي نو زه سټارټ علم د چې مونږ به څنګه خپل موبایل د لیپټاپ پی سي باندې یوز کوو د هغې دپاره زه ګوګل کروم آن کوم او دې ځای کې سرچ بار کې به زه ټایپ کوم وانډر شیر میرر گو دا یو سافټویر دی چې دا به مونږ انسټالو په دې باندې ما کلیک کو د ډومبې والا چې دی آفیشل وانډر شیر میرر دا به زه ډاونلوډ کم دې شین آپشن باندې چې کوم دی دې باندې به زه کلیک کم دا ډاونلوډینګ پورا دغه نه راغلي تاسو کتی شئ په دې لیفټ کارنر باندې چې ډاونلوډینګ شروع دی ډاونلوډینګ چې دی دا کمپلیټ شو او دا اپلیکیشن چې دی ما سره آلریډي انسټال دی نو د دې لپاره یو څو آپشن دي لومبی آپشن خو دا دی چې کله زه دا اپلیکیشن چې دی دا انسټال کم د دې لپاره لومبی خو اپلیکیشن انسټالول دي دویم نمبر دا دی چې ډیټا کیبل چې کوم دی یو ایس بي دا به موبایل لیپټاپ سره کنیکټ کوي او موبایل سره چې کله دا کنیکټ شي نو داسې یو انټرفیس په تاسو ته راشي دا رجسټریشن چې کمپلیټ شي تاسو وکتل چې زه خپل موبایل چې دی هغه په لیپټاپ پی سي باندې یوز کوم خو د دې یوز کولو نه مخکې یو څو آپشن دي چې هغه آپشن ما تاسو ته ونه ښول هغه په دې وجه چې هغه که ما تیوریټیکل خبرو باندې ما تاسو ته ښولې وې نو تاسو نه شئ زده کولی د هغې دپاره هغه آپشن چې دي چې کله یو ایس بي تاسو کنیکټ کوئ نو تاسو نه به یو څو آپشن غواړي هغه آپشن دا دي چې موبایل سیټینګ به آن کوئ سیټینګ چې آن کوئ نو دلته کې به په اباؤټ ډیوایس باندې کلیک کوئ په اباؤټ ډیوایس باندې چې کلیک کوئ دې کې مینیو به اوپن شي په دې کې سافټویر انفو باندې به کلیک کوئ سافټویر انفو په سافټویر انفو باندې چې کلیک کوئ نو دلته کې بل آپشن دی بلډ نمبر نو نیډ ډیولپر موډ هیز آلریډي بین انیبل دا آلریډي ما سره شوی دی خو چې دې باندې تاسو تقریبا یو پیره کلیک کوئ نو تاسو نه به آپشن وغواړي چې 15 پیرې په دې کلیک کوئ یا 7 پیرې کلیک کوئ یا 8 پیرې ما نه 8 پیرې وختې نو 8 پیرې چې تاسو په دې بلډ نمبر باندې کلیک کوئ نو تاسو سره به یو بل آپشن آن شي زه بیک کوم چې هغه بل آپشن دا دی ډیولپر آپشن ما آن کو دلته چې کوم دا آن دی آن آف نو دا به دا تاسو آن وساتئ لکه چې څنګه دا ما آن کو نو یو به دا آن کوي بل چې دی دا یو ایس بي ډیباګینګ به آن کوي چې کله دا تاسو آن کو نو رجسټریشن به شروع شي او دا به په خپله چې دی دا کمپلیټ شي دا انیبل کوم فینش نو بیا تاسو چې کوم دی خپل موبایل چې دی هغه د موبایل سکرین چې کوم دی د لیپټاپ او پی سي باندې یوز کولی شئ که زما دا ویډیو تاسو ته خوښه شوي نو زما چې د یوټیوب کوم چینل دی
زما چې کوم د یوټیوب چینل دی نو دا هم پلیز سبسکرایب کړئ او چې کوم ورسره د بیل نشان دی په هغې باندې هم کلیک کړئ چې زما نوې ویډیو چې کومه ده زه کومې ویډیو چې نوې اپلوډ کوم چې هغه تاسو ته اسانۍ سره راورسي.